بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دي مباركة دوري دويم درس لله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى او دا غبا خاص رحم او كرم سرى او دا غد مرست سرى شوروكو دا خبر منغا ببروني درس كي بيان كليوا چې د قرآن د نازلېدو غټ مقصد هغه په دې کې سوچ او فکر کول دي، او خلکو صرف د هغې په تلاوت کې عبادت ولیدو او په دغې باندې اکتفا وکړه چې بس د قرآن تلاوت کوه او ته بس ده قرآن حق تي اداكو او غاسل مقصدنا غافلشو. قرآن كريم زمان بو معاشره كي اغا ده تاويزونو ده پارا پاتشه، او زمان بو معاشره كي اغا ده برکت تا پاره ده صرف، از اون پا معاشره که صرف قرآن دیده پاره ده چی دم پیا چاو، او زمان پا معاشره که قرآن دیده پاره ده صرف چی پا گاڑوی لیکا او پا دیوالونو بانده لیکا چی بیٹک پی خیستخ کاری، او غاسل مقصد نغافله دی چه اغا پا دی قرآن کریم بانی زان پو کول لی او پاغی بانی عمل کول. او دا خبر منگ پروم بین کلو چیز منگ دا دوری مقصدم داده پا قرآن بانی زان پو کول، و الحمدللہ پینزه کالا منگ دا قرآن کریم پورا تفسیر و ترجمه وکلا، او دا غی پا منز که جدا یو تفسیر سلسله روانه و دیکا اللہ زمانگا غط نقطه او مهم خبره اغا پا دی قرآن کریم که جور سوچ کول او دا غینا فواید رویسته، او دا چی عوام او مؤمنان دوی پا دی بانی پوشی چی پا قرآن که با سوچ سنگ که دا مقصد دی دوری. نو پا دی که بغت فائده انشاءاللہ من طولو تدا کی چی دا دوره ختمی گی پا 29 رمضان بانی که اللہ جون را کو، نو دا غی سر سر با انشاءاللہ من طول پا دی خبر پوشیوی جو قرآن کے سوچ و فکر خلق سنگ کئی، او پروم پا درس که ما آخرنی خبره دغا ذکر کرده و پا دیبانی ما خبره ودره والا چه قرآن کریم که سوچ کول دا دا علمونو چابی ده، و دا علمونو تو پا دی قرآن که دن نپراته دی که سره دا قرآن نالاو پا بلزی که علم لطهی نده دا پا دیماغو که بس سچل شوی چه آغا دا علم آغا چینه پر خود دیره پا نور و زینو که گرسی. نو دا قرآن کریم دا علمونو چابی ده، او دا دی قرآن کریم سر ایمان دیری، او چی سمر با که سوچ کهو منگا نزمان ایمانونا علمونا یقین او توکل اغبا دیری انشاءاللہ. او اللہ سبحانه وتعالی دا مشرکانو بدی بین کرده او اغول زورن اور کرده وطن چی دوی با دی قرآن کی سوچ نکه. اللہ سعید اللہ بقرآن کیوئی بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. أفلم يدبروا القول لو دي سوچ کی سبب تھا کچھ تو مشرکان سوچ کولے پر شرک بنے پاتیشے او کہ کافران سوچ کولے پر کفر بنے پاتیشے کفر او شرک او بیدینی تو دی دل اثر چھ پر قرآن کی سوچ نہ رہ کر قرآن کریم زی پر زی منگل دعوت رکھڑے دے خبری تے جب قرآن کی سوچ و فکر کرو او پر ناشنا طریقو سرا کل یوشن کل بلشن یہ قرآن خصفا ہوئی چھے رازی پر قرآن کی سو چکے او یہ اشارہ دے خبری تکڑی راگی تفصیل طور روان دے انشاءاللہ نے دو طریقے شو کسوک دینے تب اویسو کی چھے قرآن سو طریقوں سر دعوت ورکڑے سو چھو فکر بہت طریقوں سر یہ دا چھے مباشر ویلی ڈاری کی ویلی پر قرآن کی سو چھو فکر کوئے دویم اشارہ کڑی دے خبری تا چی دا خبری دا آغا چا دا پار دی چی آغا دا عقلونو خواندان دی نا مباشر اللہ سبحانه وتعالی سنگ بیلی لکا بیوزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبری کی افلا یتدبرون القرآن دا خلق کولی سوچ نکی با قرآن کی ولی فکر نکی با دیکی ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الله يقول القرآن شرطة دبل شادة تربنا وي نبديك ولي غير اختلاف وي سبحان الله ده القرآن رواخلا ده سورة فاتحين ده سورة الناس بوري او بدي خبرك بتاتا تكراو ملاو نشي ذکر جی تکراو اگر خبری دیو بل سر پزد کی رازی دیو بل سر تکراو خوری چی اگر دروغی نن تا یو خبر اکڑا سباب بلکی دا دروغ دی کنی ذکر دی جدا کر او کستا خبر اشتیاوی دا کم خبر چی نن که لس کال بعد بم دا خبر اکی خود تکراو دلیل لی پا دی چی دا خبر سر دروغ دی او دا اللہ سبحانه وتعالی بخبرو که تکراو نیشتی ذکر چی دا خبری رشتین خبری دا رب العالمین دا طرف نی دا موسیٰ علیہ السلام واقعہ سنگ چی با سور بقرہ کی رہا دقشان با دا قرآن دا خیری آیت پوری تاستمیلاوی ہے نوح علیہ السلام قصہ اقشان با تاستمیلاوی ہے لاولا دا خیر پوری دا رسول صلی اللہ علیہ السلام پا بارکی دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارکی احکام اللہ دا چی نسخ پا کرا شو اگر مسلم انشاءاللہ بیر عزیز پر روان در سنو ہاں دیسی کی دیشی چی یہ واقعہ کی یوزی کی تفصیل دیری با بلزی کی لگی دا جدا مسئلہ لیکن یوزی کی اللہ سبحانه وتعالی دا موسیٰ علیہ السلام خبر پا تفصیل سرکے او پا یوزی کی مختصر کے ندر تکراو نخوری دے ہو بسر خو خبر علت مختصر کنا تکراو خو بے علا خوڑے چی گلت یوشان خبر علت بلشان دے اللہ سبحانه وتعالی اللہ وی زمان پا دی خبرو کی سو چکے کچر تا زمان علاوہ دا بلچا خبری وی پا دی کبڑی غٹ اختلاف وی او زکر دیزی ندر فائدہ دا ساتی جان سر دا اللہ دا کتاب نا علاوہ دا اللہ دا کتاب نا علاوہ او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا صحیح حدیثون نا علاوہ او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثون با وحی دا اگر پتا وحی دا او دی تفصیل با انشاءاللہ رائز وحی با دو قسم اخکارے او پتا دا دین علاوہ دا زمک پا دی مخبانی دیس انسان نیشتی چی دا اگر کتاب دی او اگر دی طول برابری سنو جی تسنگ دیسی پخا خبر اکی پخید دی آیت تلا سکوم اللہ ولو کان من عند غیر اللہ کچرتا دا اللہ نا لو دا بلچا خبری وید دی کب اختلاف وید اللہ نا علاوہ طول پکی دن نرال نبید دا بلا فائدہ دا ساتا دا خپل علم پا کتاب پوری دی سی منخلا چی دا لفن دا یا پوری دی کچی صدی آگر دی سی دی لگا قرآن و حدیث نو دی سی وایا و دا کتاب خا کتاب دے قرآن و حدیث اخو اتفاقی خبر دا چی دا خبر خوزم ایمان و یقین دے خود دی انسان پا خبرو کی کمی زیادی رات لیش او زکر امام مالک رحمه اللہ بسیوی ابا در رسولیم پا جماعت کی درس کو او دیوی خبرو شاگردانو تاوی کلن یؤخذو من قوله و یورد دا هر چا پا خبرو کی ساغستے کی او سپر خودے کی
سوای د دې قبر والا نو رسول صاحب قبر ته اشاره وکړو د هر خبر به منل کی نو امام مالک وی د هر چا خبره او دې کې هغه د خپل شاګردانو تربیت کوي چې نظم ګورې دې کیما زما به هر خبره نه منی زما به هغه خبره منی چې هغه د قران او حدیث سره برابری او دې امامانو الله سبحانه وتعالى ټولو بخي هغه زمونږ تربیت د قشان کړي امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعی امام احمد بن حنبل او د نور امامان دې ټولو موږ ته دا خبره خولې ده چې کوم ځای کې قرآن او حدیث راغی نو څه به کوئ قرآن او حدیث به منی او زموږ خبره به پرېږدي او که زموږ خبره چې د قرآن او حدیث سره برابر وه نو صحیح ده عمل کوئ هم مقصد به زموږ په خبره عمل کول نه وي هدف په صحیح عمل کول په قرآن او حدیث باندې خو زموږ دا خبره به یو پوړی تاسو برسی قرآن او حدیث ته بس دا د عالم کار دی چې عالم یو پوړی ده تا برسی حق ته تا برسی قرآن او حدیث خو دا نه چې ته دغه پوړی راونیسې او بس هغې پورې خطې او بر خطه او هغه اصل مقصد د نهیر شي نو دا یو فایده شوه هلته ما ذکر کړه فبلزك الله سبحانه وتعالى سوي أفلا يتدبرون القرآن الله يدخل كل سوره نك بقرانك أما على قلوب أقفالها كان بزلون يدوي من تعليل يدري نزل من ذكر تعلول يدار الله بكلام بينه بوي أو كل شيء بدي زلكي د دنیا خبرې دې جمع کړي په دې کې به الله خبرې نه کینی او کله چې په دې سره کې ګناونه او ګمراه عقیدې او سوچونه او فکرونه د دې تور واچول دې سره د الله خبرې نه یوځي کی دا ماته شتو ته نصیحت ته موږ د دوره شروع کوو الحمدلله اوس په ابتدا کې یو او سوچ چې دا پروګرام یې نه او سوچ چې اوري هغه ټول ته چې زړه خپل ګره صفا ساتي نو په قران به پوه شي وره او که په زړه کې اخو دې خوې نو زه دلته اوس نه لیکل در کوم چې ته په قرآن نه شي پوهېدی که ستا په زړه کې محبت وي د سندرو سره نو د اوس نه درته وایم چې ګوره دا نه شي کېدی کېدی نه شي چې د رحمان خبرې د رحمان او خبرې د شیطان دا دې یو ځای شي اور او اوبه دا چې ته نه یو ځای کېږي ستا سوچ د شهواتو سره دی والعیاذ بالله د زنا د فسق او د فجور سره دی هغې سره د الله خبرې نه یو ځای کېږي ستا ټول غم سوچ او فکر دړ هغه دنیا ده بس د سړی په قرآن باندې نشي پوهېدی ام علی قلوب اقفالها ای دوی په زړونو تالی دي نو تالی دغه دي دا کومې چې ما ذکر کړې او دا یې ښه تفصیل مخې ته روان دي دا ګناونه ګناونه ګوره د انسان نه قرآن بالکل یېری او نه پوهېږي ما پرون ملګرو ته دا خبره کوله پرون د شپې ناوخته زه سر بازو ملګرو سره ناست نه هغو ته ما دا واقعه بیان کړه چې کوم وخت کې ما سبق وی په یو معهد کې نو هلته یو هفته هغوی یو عالم راوستو بیان له چې د هغه نوم و دکتور یحیی الغوثانی حفظه الله نو هغه عالم تخصص په قرآن کې دی او تفسیر کې ډېر ناشنا واقعات ذکر کړو خپل ژوند یو کاغه د ذکر چې زمونږ استاد او هغه درې کال کم سلو کالو یعنی ستان می ونه وی کالو هغه او دا غنه به ماده القراءات العشر الى عشر قراءات چې کوم دي نو یزو پر باب سلام مو بوډاو په مکه کې یا په مکه کې اوسېدو نعمت وی چې حیات سورة احقاف كي جدا يتا يا قوم انا اجيبوا داعي الله دين بعد كما يتا وما تيجي شيخ ستا من شرمين دا كي دو مغت علم او بعلم كي وغره ما نتبوس كي جنر اشتاو يا ما دا كما يتا وما تغيت يا بيا بجلاش وما تتبوس كي جولي ويرا تيجي زمان مور دي الله وبخي ما چې کله په وړوکوالي قرآن یاد کړو نو هغې ماته ویل چې بچیه قرآن دې ګوره یاد کو یزده دې کو خو ګوره د دې سره ګناهونه نه چیرېږي بیا به ځنه هېر شي نو وایي نن ماته پته ولګي دا ګوره اول پیر دی چې دې خطا کی او عمر ته وګوره سړی 97 کالو په عمر کې یو آیت تې هېر شو نو هغه په ژړا شوې زموږ د مور خبره رښتیا وه چې له ګناهونو سره قرآن نه پاتې کېږي او زموږ دې ګناهو ته ګوره موږ ته خو هېڅ نه دي یاد
یو سړی په دغه عمر کې یو آیت تغیر شا پسې جاړي، موږ ته سور اخلاص نه علاوه بل صورت نه راځي. هغه سور اخلاص هم صحیح نه شو ویلی. بیا راشو تپوس کوو چې بچون کې برکت نشته. د برکت هغه خبره خو تا پرېښودې ده، د سکون او د اطمینان هغه خبره هغه ته پرېښودې ده. هر سړی په دې سوچ او فکر کې دی چې جون کې غمونه ډېر دي. سیده که نه ده؟ تپوس کوو سیده که نه ده؟ هر سړی په جون کې مسله ده، خو د دې مسلې حل کولو هغه ذریعه هغه موږ پرېښودې ده. زړه ته د سکون ملاوېدو ذریعه موږ پرېښودې ده. الله سوي الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. زرنا مطمئن كي دا الله بكلام باني وما تبري خوده دي قرآن دي جناسي دا هر سبب نيجي دنيا غمونا سوچونا فكرونا زګی چې کله د الله شي نو الله دې بیا بل ته نه پرېږدي. د ساتي چې کله د الله شوي که نه نو بیا دې الله بل ته نه پرېږدي، او کله چې د الله نه شوي نو بیا به د ډېرو شي او د یو به هم نه شي. یو ځي ته به منډه وهې، بل ځي ته به او ډغرې به خورې او ذلیله او ستړی ستومانه ژوند به تېره همېشه. نو چې کله د الله سره دې خپله رابطه مضبوطه کړه، د الله د کلام سره، بیا ته ګورو چې ستا ژوند څنګه یو برکتي او ناشنا ژوند ته جوړېږي. نه الله سبحانه وتعالی موږ ته دغه ژوند نصیب کړي. نو دا هغه اولنۍ طریقه ده د قرآن چې داری خبره یې کړې ده چې تاسو سوچ وکئ په څه کې، په قرآن کې. دویمه طریقه دا ده چې الله سبحانه وتعالی ځای په ځای خطاب کړی دی د عقل خاوندانو ته. نو کوم ځای کې چې عقل راشي، سوچ او فکر راشي، نو مطلب دا چې د قرآن کې سوچ او فکر پکار دی. او په هغه باندې چې تاسو ته سو مثالونه پېښ کوم د قرآن کریم نه، الله سبحانه وتعالی قرآن کې یو ځیکه وایي: ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار. یقینا د ځمکې او د اسمان په پیدایش کې او د شپې او د ورځې په بدلېدو رابدلېدو کې لآیات لأولی الالباب. په دې کې غټې نښې دي، خدای چې لپاره نه د عقل له خاوندانو لپاره به غټې نه خي. دا اشاره د دې خبرې ته الله اشاره کوي، وي عقل استعمال کړي چې په قرآن باندې پوه شي. لآیات لأولی الالباب. په بل ځای کې الله څه وایي: لقد كان في قصصهم عبرة لأولی الالباب. یقینا د پیغمبرانو په دې قصو کې غټ عبرتونه دي. لأولی الالباب د عقل له خاوندانو لپاره، خو چې ته درس کې دلته ناست او عقل دې کار نه کوي. سوچ تا ټول په دنیا کې دی، سوچ تا په ګناهونو کې دی، الله په نفرانۍ کې دی او والعیاذ بالله، نو بیا نشي پوهېدلی ته په قرآن باندې. الله سبحانه وتعالی بل ځای کې څه وایي: کلوا ورعوا انعامکم. باران راورېږي او ځمکه شنه شي او د الله نعمتونه الله وایي پخپله ته یې خورئ، سارولی مې ورکوئ. بیا الله مخکې څه وایي: ان فی ذلک لآیات لأولی النهى. یقینا په دې کې نښې دي د عقل له خاوندانو لپاره. الله مثالونه ذکر کړي په قرآن کې، را به شي انشاءالله تاسو به تفصیل ورکړي. الله ژوند راکړو ناشنا ناشنا مثالونه الله ورکړي دي. الله بيسوي: ويضرب الله الأمثال للناس. الله بياني مثالنا لخلق دبار. يا الله ولي بياني مثالنا: لعلهم يتفكرون. دي دبار جدي بدي القرآن كي سوچوك. أو بلزك الله سبحانه وتعالى سوي: وتلك الأمثال نضربها للناس. الله يدغ مثالون إذا بيانو مدي خلقته بين أشنا خبر داوري: وما يعقلها إلا العالمون. قال الله إذا ما بدي مثالون بان يسرب علماء بوي يجي العقل خاوان دانت. وما يعقلها إلا العالمون. إن القرآن خدير خلقوي خو لږ خلک ته فایده اخلي. دا هغه دي چې قرآن کې سوچ کوي، پوهېږي. دا قرآن دا مشرک هم وایي، دا قبر پرست هم وایي. او دا قرآن
ډیر موضوعګان دي ان شاء الله غوځي تاسو سباني درس کې بیانو چې قران د سس مبارک خبرې کې تاسو سبا تفصیل پوره بیانو خو یو هټه موضوع د قران سره ها ها توحید دا هټه موضوع ده چې بندګي به یوازې دی الله کې او د غیر الله به بندګي باندې رد دا قبر پرست دا صوفي دا مشرک دیم دي نه خو عمل بنا کوي ځکه چې په شی بنا سوچ به کې چته نه کړه په بل ځای کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کوي كذلك يبين الله لكم الآيات الله يدغشن زبانو متو استخبل آیتونه واضح کوم يلا ولي لعلكم تتفكرون دې د پاره تاسو وګورئ سوچ وکړئ دا قران د دې ترجمه تفسیر د زوم په ملکونو کې کی په مخه خصوصا ترجمه او غالبا په هر جمعات کې او که په هر جمعات کې نه هر دویم دریم جمعات کې ما سوتن کې مزګر کوي دې ترجمه کوي مولوی سي اسه ترجمه شروع کې بس رواني مخیت عوامو ته کله ودې کله ویخو کله سو کله سنه دا غوي مسله غو ته بیانې چې کوم مرض پاغو کې دی نو ته د قران واضح کوي نه په هغه بخپل پوي نه په خلک پو کوي نه په کې سوچ کوي نه په کې فکر کوي نو دا قران ختم شي او دا سړی م اقشانی څنګه چې دی په اول ورځ دی قران ته ناسو اغشن حرام خوري اغشن سود خوري اغشن پردي زمکې نیسي اغشن د خور او د لوري سنه ور کوي اغشن فحاشي کوي او اغشن دروغ وي اغشن غلطه عقیده ده اغشن ظلمونه کوي اغشن اغشن هیڅ تبدیلی را نه ده هلکه دیم ناسو په ترجمه کې یوازې په ترجمو کار نه کیږي ترجمه خو زه ته اوس وکم نه شروع کوم په دې پنځه لس ورځو کې د پوره قران ترجمه ان شاء الله ختمولای شي خو څه نتیجه تاسو وره خبره ختم شو دا هر آیت سره به ودریږو سوچ به کوو فکر به کوو الله سوی مات ان شاء الله دا دې خبرې تفصیل مخره روان دي په بل ځکه الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا الله ما نزل كل القرآن بعربي جبك وحكمة داري جو عربي جب بدي جبك واضحة جبنا يو جب بدنيا كي دي سنشتي جاقد عربي جب بشاني بفصاحته وببلاغتك وده خلنا سبا مسلمانانو كي بيديني عام شواو ده غربنا او د انګريزانو نه متاثر شون زکه د غوی جبل ترجیح ورکړه نو د وسه پوری او د نږدې وخت پوری د دین دی دشمنانو به زمون د دین د جبه د عربي د ویز کوله او د عالمي جبه او چې کله مسلمانان کمزور شو خپل د عزت هغه اسباب پری خود نو د غوی په جبه پوری وختو د غوی په رسم و رواج پسی و دا غوی پا ثقافت پسی روان شو خپل ثقافت خپل جبه خپل عزت خپل دین غار ستی را ختم شو الا من رحمه ربی نلوی دا قرآن مانا ذکر پا عربی جبه که واضح ده یلوی لعلهم یتقون او یحدث لهم ذکرا اللوی که چرت بلی خلقو که تقوی پیداش او دوی مده که چرت نسیحت دیو آخر لدي لبار الله ما القرآن نازل كرد وازيها القرآن الله سبحانه وتعالى بيوزيك مثال بين كرد ديو قوم بيسوي الله ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا الله ده مثال ده آغا قوم چاوي در غجن كني زمايتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون قصي بيانوا يا پیغمبر دي خلقت هغه واقعوت بيان کې کوم چې قران کې دوه کوم چې ته په وحي په ذریعہ ملاوي لعلهم يتفكرون داخلك بږي سو کې سوچو کې ندا دي خبرې ته صرف ما اشاره کوله چې قران موږ له دعوت راکې د ستر طرف ته د سوچ او د فکر طرف ته دا غینه بعد راځو دې مسلې ته چې سوچ او فکر به په قران کې په ستر طریقه کوو و دا کمی خبری چه تزب بیانومه دا خبری یادی که پا ذهن کی کی نوی
ده قيمتين نصيحتونه او ده دي شنو دي جي هر زي كتابة ده نصيحت ملاوي يو موقع تات ملاوي شو بيا بطن انشاء الله تات ده موقع در كي وكنا در كي او يا دي سي بلي تسوق بيان كي وكنا ده هر خبرنا فايدة اخلي پا قرآن کریم بانے بزان سنگ پو اکو زیادہ یو سو طریقے خیم یو سو خبری او پا دی چی دی عملو کو پا قرآن با پوئی گی انشاءاللہ طولو ناولنی خبر گناونا با پریدی گناونا دا با پریدی چی کردی گناونا پری خودو نبیتا گو رجتا پا قرآن بانے پوئی گی او کنا دا باز ملگری ماسر رابطیو کی او دا شکایت کی چی نئے دیگی ما تا دا مسئلی زمان زیادی نکی نی زی کوشش دیر کم زی محنت دیر کم چی داغی بس سو وجہی دیری وجہی دی و یو وجہ اہم و رئیسی وجہ گناونو کی واقع کی دل زی که امام شافی رحمه اللہ وی داغ استاز و وکی و شکوتو الى وکی انسو احیم وی دی خپل استاز وکیتا ما یه ورز داوگی چیزا ما حافظه کمزوری شوید امام شافی وی زما حافظه کمزوری شوید او بید آقا نصیحت تا گوره دی امام شافی رحم الله بشه انسان تا دا نصیحت که جی منگ تا بگوره اسا نصیحت کو وی شکوتو الى وکیع سوء حفظی فارشدنی الى ترک المعاصی وی ما تاوی چی گناهون پریده وقال إن العلم نور أو ما تدويتي علم خرنا ده ونور ده ونور الله لن يؤتى عاصي أو دارنا قنانقار سليتا نميلاوي فدي القرآن بني بويدا أخيرا پارا هم خبر سشوا قناهونا بريخو ده ولا وغط پتا وخكارا ولا وغطا پتا وخكارا أو ده تقوى ستقوى نرى چه تزما بمخ کی دیندار ہے او دا پلانی و دا علانی بمخ کی دیندار ہے او کل چه یوازی شی بیا هر گناہ کی دا گناہون دا انسان بیخ بوریاد و باسی دا پت گناہون نی دا سڑے تبا کئی او ذنوب الخلوات دا پت گناہون چه دا سیر تی کئی دی دا سر دا انسان اگا بیخ بوریاد و جینا ملا تیری ما تی کی دنیا کیم و پا آخرت کیم زلط و رسوائی و دا علم محروم که دل چچا و مخ کی ناسی موبایل سبا سڑے دے تلاوت گوری پا موبایل تلیم دا قرآن لگا والی دے او یو تاویز داکوم بل تاویز داکوم چی کل یوازی شی چی سی وکتو با دی موبایل کی بیویز با قرآن بانی پو نشون دا اللہ بندسن اشنا خبری کی یو تر تستا حالات دادی بل تر تتویز با قرآن پوه نشو بیل رازیم تا پوسم که خوازی خبرت با قرآن ولی نپوه اگی استادا حل استادا معامله دا اللہ سر مخلوقات تا تدرانه دی اللہ سبحانه و تعالی قدر و قیمت ستا پا نظر کی نیشتی بید آغا اللہ پا خبرو با نزان پوه که دا که دیش پلار ناسو تا گناه نکا ولا مور و تا گناه نکا ولا خزی پا مخ کی نکی دا ملگرو پا مخ کی نکی دا علماء پا مخ کی نکی او چی کل سرب تاو اللہ شوی بیا هر گناه کی بیا وزر اللہ پا خبرو نپوئی گا دا خو ناشنا سوال شو دا کم اللہ سر جستا دا معامله اگا با تال توفیق در کی جی تا دا اگا با خبرو پوشی دا پت گناه اونا او کار گناه اونا دا طول با پریده الله سبحانه وتعالى وقرآن كده خبر كريدة أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور الله إذا إنسان بدي خبرك ولي سوچنا كي يجي يورز بدي قبرونه كي يجي سلي ده بروزي وحصل ما في الصدور أبو سينو كي يجي سلي أغب الله رخ كارا كيدا خامن بورس أقول با دیشی چلیی دا طول خلق بینی واس خود تا گناہ پتھے چی دا پلار بمخ کی زلیل نشم معاشری بمخ کی او چی کرا آدم علیہ السلام دا والا آخرینی کس پوری طول انسانا والا دا او بمخ کی اللہ و شرم او حدیث کی دا رجی چی دا دا شلی پا خواکی دا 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 کوراتو پا خواکی با جندل ای
چې دا پلانی دی پلانی زوی وینی دا دی دا دا چلونه کړي بیا به څه پټې بیا به څه کې بیا به جواب ورکې الله. نو د مؤمن تقوا دا ښکاره کې مي او په پټه مي د دې یو شان معاملې د دې معاملې هغه بدلېږي نه دا معاملات چې بدلېږي الله سره د کې منافقتې ولیاد ول الله دې مونږ ساتي. نو ولنې خبره ګناهونه پرې خوده زه د وسلنډ نسخه خیمه د الله د کلام نه په سورة البقرة کې الله دا خبره کړې ده واتقوا الله ويريدي دلانا ويعلمكم الله ألا بتا ستاخد نوكي بس لا الله تربنا خبره ومخكي خبره ذكر كده واتقوا الله ويعلمكم الله ويرجع علم ده تخي ويرجع ده هر سوى دي بزهن كي كيني تاسو چکر دي امت كده غرط علماء ني ده دين دار خلق دوی جوان تغورو دوی بجوان گناهون نه او کهی چرتا چرتا نادرم او انسان ده کمزوره و نو در عام جوان اغا ده گناهون نه ده اللہ ده نفرمانیان نه پاکی ذکر اللہ سعاد تلا اغا مقام و اغا درجه ترسه پا بلزی که اللہ ده خبر کرده و دیتا غوک کرده اللہ سعاد تلا وی یا ایوها الذین آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا إيمان والو كتاسو جتن الله نويري دي الله بدل ديس علم دركي ديس خبري بدتوخي جتاسو بيا فرق راولي دا حق ودا باطل پا منسك خو پا شرط تسا ها پا شرط تتقوا دا لانا يريدا ندا ولي خبر شو دوية بابا قرآن بانی دا پویدو دا پارا دوی ما خبر آغا دادا چی دا قرآن توی چی دا دی قرآن عظمت ستا پزلکی دا قرآن عظمت او چی دا ستا پزلکی چی دا خبری دا اللہ دی او ما تکی دا مسیجون دی رسالی دی اللہ ما ترالیگی دی دا قرآن دا دا جون نظام دی دا دا ملک نظام دی دا دا کور نظام دی دا دا هرشی نظام دی او پا دی که هر سشتی چی کل دی دا قیده و او پا دی سوچ قرآن تا که نستی بیا او بپویی چی دا خبری دا چه دی دا اللہ دی او ما تا کئی زکر اللہ سبحانه وتعالی دا مؤمنان و صفت ذکر کرده چی کل دی دا سوچو چی دا اللہ خبری دی نبی او پتا که یو صفت پیدا کی اللہ سوئی انما المؤمنون اذا ذو انما المؤمنون المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم مؤمنان أغدي تذكر دعوي بمخكي الله تذكروش دعوي زون ويري وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا أو تذكر الله ده كلام تلاوتكي ندوي إيمانونا أغدي ري وليس كي دوي بزرك إدائي جدا خبر سوك كي الله كي ماته كي دريم خبره چی دا غید اللہ سبا تب قرآن کی سوچ و فکر کولیشی چی کل ستا پزرکی دائی چی دا خبر ما تا متوجه دا من کی مرض دا دے قرآن کولو کو اوائی دا با اللہ دا چاپ بارکی ویلی خواہ من سر یو کشتی آغم دا چل دا معامل پاکشتی دا گناہ پاکشتی دا زانتی نمو دا کئی او زکر چی کل اوائلیشی یا ایوہ الذین آمنو نطب کی دا نرالی کنی ایمان والو دا خبر اللہ تا تا کی اے پلانی ہوئی تا تا ہوئی زکا حسن بن علی رضی اللہ عنہما غبہ دا خبر کولا ان من کان قبلکم رأو القرآن رسائل من ربهم فکانو یتدبرونها باللیل ویتفقدونها فی النہار ساسو نمخ کی چکم نیکان خلقو ویغوی با دی قرآن تا پا دی نظر کتو چی دا رسالی دی دا چالا ترب نراغلی دا اللہ ترب نمنگ تراغلی دا شپی بے پا کی سوچ کو دا ورد و پسی گرزی دو معلوم حول بے من چی کلا دا خوب نرا پاسو یا یوزی کی ناسی و موبیل دیر و خونه گوری چی روزو پا دی سوچ کو چی پا ورسپ که بسی میسیج را غلی سخو تا خوش آلی آہ دا فیسبوک که خلا پاسی ورکڑی چی بیس چی دا سی دی شل میسیج دی کسی دی پا ٹیلیگرام کی دا دی پا پلانی شی کی دا دی پا پلانی کی خود دا قرآن دا طول رسالی دی دا رب العالمین دا طرفنا چا
چته دا قران هم کولا او په دین ته کینه چې زما رب رسالی لري ګری زما الله سوی ما ته ګوره ما ته سوی چې کله ستازین کې دا خبره و چې ما ته نبی او په قران باندې پوي تاسو خبرې شو درې کې دې چې درس په اخر کې ورته ته پوښوم کوم دا بس خو الله بخلی خدا لکان لکان یاتو چې کوم دې چې تکړه ما ته کړی دوی نه به ته پوښ کو او دا زه بدل شو درس امخ کوم دغه ځکه درس کو لا کوم چې بډډې والے راوي کار وران شو هغه ډډ والے کار وران شو بل نه چې هغه ګوټونو ولم کار وران شو بس بس پنا ایسی ارو پر امنس کی ناسو دلتا ہو بیغم بچی براوتو بار با خبر کرتے مزدار درس ہوئے مزدار آگا خود اجتاب کی خوب ہوکو سڑاو دپ روتی دپ سپ ہوئی خانو بیار اوزی تا پوس کی وی ما تا نی جی میتا تا پس سید چی تا وری دلی سنی دی یا دیگو خواہ سی سڑاو وری کر خود چی تا وری دلی ندی تا پس سید چی نو دا چې کوم بیانوم کې دي چې درس اخر کې زه تاسو مې کوستم چې دوه درې خبرې به ته بیان کړم کوم اسباب چې ما ذکر کړو نو درې شو سلورمه وسیله غدا ده چې کله یو آیت ستا مخې ته راشي ان شاء الله دې سبا کو تاسو به ویني عملي چې کله یو آیت زمو مخې ته راشي او دا غي تفسیر وشو چې دې آیت مطلب دا دی ترجمه دا ده بس پدې باندې اکتفا مکو بلکې په خپل بکی نور سوچ او فکر کوا او کې دې چې دې سي فائدہ ست ذهن ته راځي دا بل چې ذهن ته راغلی مني څنګه چې د قران فواید خو ختمي نه کنه سره پاسه سوار له سو کال وشو علما لي دې لیکل کيو کوي بیانونه کيو کوي د اوس پر ټول فائدې بیان کړي نه دي ټول حکمتونه بیان کړو نه نه دي بیان کړي نو یو اهم خبره ده سلورمه چې صرف په تفسیر سیر چې سوور په دې اکتفا مکو بلکې دا آیت بیا وای ترجمه وای به کې شو چکا کې دې شبل فائدې ذهن ترش پینځم خبره اهم خبره تدبر د پاره یو آیت بار بار ویل یو پر دې خبره ختم شو نه یو آیت بار بار وای راغ خلق مبارک به سو چاغه په ټول کال کې یو پیر نه وای او موږ دا وایو ته په یو مجلس کې بار بار وای او دغه سلف صالحین او دین د مشره او طریقو ذکر خو په قران باندې پویته حدیث کې در عظیم ام نسائی ام ابن ماجه رحم الله روایت د ابو ذر غفاری رضی الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قام بآیه یمدها حتى اصبح رسول الله موسی کو د شپې یو آیت به کې بار بار یو آیت نبی بلال راغو یا رسول الله بانک ټیم دی یو آیت سحر پوری وی او غدا آیتو ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم دا خبر به عیسی علیہ السلام کې په آخرت کې چې الله د ټوستا بندگان دي کته ماپ کې یوستا بندگان دي کټول عذاب ورکه نو ستاب بندگان دي ستاره طاقت نه غني شوت او کچر ته ته بخینو ته خزور ورو په هزات د ایت رسول سم د سحر پوری وي چې سره بار بار ایت خو پوه شي په کنه سوچ په کې کی ځکه خو بار بار وي موت به بیا وي مخ سره اخلاص په دویم پر نو ځکه چې نه پوي وي دې کې سي د عوام سره اخلاص په دویم پر وي نه وي ځکه چې اته پته نشي دې کې سي خاطر شان د سلفو کې د بازو نه دا خبره نقل و اني لا افتتح السوره زوی به مانځي کې سورته شروع کوم نو باز آیتونه به کې ما دي سي ودري چې د سحر پورې زه بغي کې لګیم او سورته ختم نکم او ځکه د حسن بصري رحم الله به بارک در راځي چې هغه شپه مونږ کو دا یو آیت به کې د سحر پورې و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوه ان الله لغفور رحيم بیا دې چوي چې لکه دې آیت کې سوې په دې کې خو ډېره د عبرت خبره او څنګه وي ما نرفع طرفا ولا نرده الا وقع على نعمه وما لا نعلمه من نعم الله اكثر من چې خپو چته وېګدو
لاس چې اوچتو په نعمت یې ږدو، خپه چې اوچتو په نعمت یې ږدو، سترګې چې زموږ نظر په کمزي لګي هغه نعمت. هر طرف ته د الله نعمتونه، هر طرف ته د الله سبحانه وتعالی نعمتونه، او په دې کې مې انسان ناشکری کوي، په دې کې مې دا خواري او سپیر خبرې وکړي. دغه شان تمیم الداری مبارک کرزی رضی الله عنه چې هغه یو شپه دا آیت وي: ام حسب الذین اجترحوا السیئات ان نجعلهم كالذین آمنوا وعملوا الصالحات. الله وي آیا د هغه خلکو کومو چې ګناهونه کړي د هغوی دا ګمان دی چې موږ به دوی د نیکعملو په شان وګرځو؟ نو ژړلې او ځان ته سوچ کوو چې زه به کومو خلکو کې یم. حالانکه دا صحابي دی تمیم الداری رضی الله عنه. دغه شان محمد بن عوف رحمه الله په سلف کې هغه وایي چې ما یو ورځ احمد بن ابي الحواري ولیدو، ما سوتن د منځ نه راووتو، بیا کور ته ورننوتو، تهجد یې کول، بیا لږ ساعت بعد د شپې لمونځ یې کوو، بیا یې سوره فاتحه شروع کړه: الحمد لله رب العالمين. نو هغه دې آیت ته ورسېدو: اياك نعبد واياك نستعين. او زه لاړم ووتم او خو ګرځېدم، راو ګرځېدم، یو باغ ته پکې لاړم او بیا رالم، چې زه رالم نو هغه وي: اياك نعبد واياك نستعين. دومره وخت د تیر کو چې هغه راغه، بیا به یې کې لیکي. نو یې ما له خوب راغلی او زه اوده شوم، اوده شوم، بیا مې سترګې وغړېدې چې زه یو دوه رکعته لمونځ وکړم. د پېشمني دا ټایم وایي، زه چې راپاسېدم وایي چې زه راپاسېدم، ما چې وګورم چې هغه څه کوي، چې کمرې ته ورننوتم، ویغلی یو: اياك نعبد واياك نستعين. دې ته د قرآن سره ژوند تېرول. یو سړی د ماسخوتن نه د سهاره پورې صرف په دې یاد کې لګیا دی: اياك نعبد واياك نستعين. په دې کې ډېرې غټې خبرې پرتې دي چې الله مونږ خالص ته بندګي کوو، خالص ته نه مرسته غواړو. دغه شان هر آیت چې بار بار وې، ته به په دې قرآن باندې پوش. د دغه مبارک راځي د عامر بن قیس، عامر بن عبد قیس، و هغه د عامر بن عبد قیس مبارک راځي چې هغه یو شپه تهجد کول او سوره غافر پکې وي. نو دغه آیت ته راورسېدو: وانذرهم يوم الازفه. اے پیغمبر، ویرو دا خلک د مصیبت ته ورځې نه: اذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. کله چې به دا مري، کله چې به دا زړونه دې مرو ته راورسي او د غم نه به ډکي دا خلک زړونه. نو دا آیت هغه وي د سره پورې لګیا او بیا ورته ما وایو چې بس سهار راختو والی، بلکې څه سره. دغه شان د په سلفو کې د یو کس مبارک راځي چې هغه تلاوت کوو په تهجدو کې: فمن الله علینا ووقانا عذاب السموم. دا آیت چې جنتیان به په جنت کې دا وایي چې الله په موږ باندې رحم وکړو، کرم وکړو، چې موږ یې د اور د عذاب نه بچ کړو. په دې سره په جړا شو، جړا شو، سهاره پورې لګیا. دا سو خبرې شوې. پنځه شپږمه خبره: چې کله قرآن ته وې زړستا په قرآن کې په کوم ځای کې چې د عذاب خبره راځي، نو ته پنا نیسې په الله پورې د دغه عذاب نه، او چې کوم ځای کې د جنت تذکره راځي تر الله نه جنت غواړي، په کوم ځای کې چې د بخانی خبر راځي ته بخانه غواړي. او دا عادت په عربو کې شته. دا مې په عربو کې نه کله دې سره شي، دې سره آیت راشي کنه: واستغفر الله ان الله غفور رحیم. بخانه غواړي د الله نه، الله بخانه کوونکی. که عربي نه سره خوای کول لري، هغه په دې منځ کې واستغفر الله وي. نه ستوري دې کنه ښا کله به دې سي وي لکه په قران کې: فسبح باسم ربك العظيم. تسبيح وي خپل رب. که چې د عربي نه سره لري، هغه سبحان الله وي. دا سړی چې دی قرآن سره ژوند تیری. او ما ورته ولاړ یو خو زموږ هغه ودرېده سړ داسې پروت دی، یو مخکې یو شاته، او په منځ کې دی دوو کسانو، په دې منځ کې دی یو کس بل ځای او بېغمه ولاړ
چې دا دې میاشتې له زه دا ولېږم دا 1500 ریاله تېر شوي میاشت هغه اوس دا چې ډېرې چې تباهي وشو بیا چې راوځي وایي یاره وایي د امام نن دې اوږد مونځ وکړو ته به حیران شي چې دی څنګه پوه شو چې اوږد مونځ یې وکړو نو هغه دی هغه عیسل پکې ختم کړی و لږ انتظار یې کړی د هغې نه دې اندازه ولګېږي چې نن تلاوت ډېر وشو بیا چې کېني عرب ریاکار خلک ته ریاکار وایي څنګه ریاکار دي مړه وایي منځ کې به ولاړې جاړې به دوه نقصانات دي په تا کې یوه په یو مسلمان دې فتوا ولګوله او په نیتونو په زړونو باندې خو الله عالم دي دویمه تا دې کې چې ته سوچ کړې چې هغه په دې قرآن باندې پوه شو ځکه جاړې ته پې نه پوهېږي ته به څه جاړې څه به وجاړې چې نه پوهېږي جړه به دلدر شي جړه خو هغه چاله ورځي چې هغه پې پوهېږي زه اوس تاسو ته که چېرته قیصه شروع کړمه د رسول سم د ژوند نه او ناشنا قیصه راته د رسول سم د ژوند نه چې هغه سم انسان متاثره کوي او په عربۍ ژبه کې درته کومه تاسو کوم یو کسوم ونه جاړې خو که پښتو کې ته دا قیصه وکړم نو ډېر ملګري به متاثره شي او دا خبرې به یې زړه ته کوشي وځي چې دی په خبره باندې پوه شو کله چې موږ ځان په دې قرآن باندې پوه کړو د دې په ترجمو په تفسیر نو بیا به موږ چې کوم آیت تیریږي هغه د عذاب خبر به وچې الله موږ ته ساته که د جنت خبر یې الله موږ له راک که د بخانی خبر یې الله ما وبخ که تشبیه خبر یې تشبیه وای ځکه حدیث کې درځي حذیفه بن الیمان رضی الله عنه په صحیح مسلم کې دا روایت وی رسول سلام با رورو تلاوت کو تیز تیز بنو لګیا اذا مر بآیه فيها تسبیح سبح او کله چې په آیت باندې تیر شو په کې به تسبیح خبره او رسول سم تسبیح وی او اذا مر بسؤال سأل سؤال خبره او رسول سم د الله سوال وکړه او اذا مر بتعوذ تعوذ او چې کله به عذاب خبره نبی به سجل وکړو پناه به ونی او الله سبحانه وتعالى پوری ځکه په یو روایت کې دا راځي رسول سلام تاسو کې چې څوک تین زیتوت وي او بیا دا سوکت کې باندې کیسه دي الیس الله باحکم الحکیمین نه دی الله غوره فیصله کوونکی دا ترجمه رسول سلام وایي تاسو سوي بلا وانا ذلك من الشاهدین یلا ولنا او زه په گوایم دام شتي ویلي چې پوېږي په نيچو انا اليس الله بيحكم الحكيم نو سبب وي ورسول الله طريقه مونږ ته ویلي خي چې تاسو دې قران سره ژوند تیروي ژوند دیو سره اوسې ها په سوره القيامه کې دا راځي په اخر کې اليس ذاك بقادر على ان يحيي الموتى ان دې قادر د ذات چې دا انسان پیدا کړی دی چې دې ژوند دی مړه رسول سمي سوای بلا ولنا يا الله قادر دي ده غرب ذكر رسول صلى الله عليه وسلم يوم بيرد سورة الرحمة تلاوت كو جبريل بن عبد الله رضي الله عنه روايت وي سورة ختم كو من غلي ناس وي ما تيويش ما لي أراكم سكوتا ده سيسا لتاسو غلي ناس للجن كانوا أحسن منكم ردا ساسو لغو بيريان خو سنجا وكلت وما دعيتوي فبأي آلاء ربكما تكذبان ده كم كم نعمتنا بتاسو انكار كوي ده اي بيريانو اي انسانان نو دي بيريانو بوي ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب يلا استاذ يو نعمتنا من انكار نكو نو رسول صحابه الكرام لزورنا ولكلو استاذ نسوغ ورو بيريان دنا غورو او ده خون کې چې سړی د سي په درس کې ژوندې نه سي جواب درکې تا وختي ما د ملګری تذکره کوله چې دا پنجاب کې چې دا کم دی هغه چې تخلونه کې غړي په جذبه کې ته سړي دی دا دی خو دا د پښتو د اردو د جبم دی سي دا خو به دا حد زیاتوم لګي او زه وستله من نږدې ورځو کې لاهور ته دغه تخرونه ما وریدون او لکه دې سي نه سم چې د پښتو د ژبې نو بیا ما دې مرګري ته داوي ما غوته یو بل خبر ما سانه وي سم ما عوام ژوندې دي عوام ژوندې دي عوام دې ژوندې چې هغه خبرو کې ناشنا خبر ټو سبحان الله
ناشتا خبرو که طول الله اکبر سه خبرو که طول و انشاءالله طول ما شاءالله طول عوامی جونده اگه علیمی جونده او زمان که تو با جذبه که راشی چی دو دری وینو دو پراتی وشتا باریم بیارو را دقا رایزی تو زمان بوده شو او تا پوشتی کوا جواب دلی نزرک چی بیا تا پوشتی که تا جواب نرکو بط نکیده یو سره درس کی نه سی غلط جواب ورکه خو جواب ورکه کن دی علم تا خود اوه که چیز اوی خیمه نیچی یو سره قرآن سره اوی خیمه لکه دا پیریان وست جواب ورکه چی سوی لکی که جواب ورکه اللہ سبحانه وتعالی دا صفت پا من کی پیدا کی حسین الکرابیسی رحمه اللہ دیوی وی بیتو مع شافعی ما یو شپا تیره کرده دی امام شافعی سرا شپا می طولال تاوک نو یاغا دشوی دا دریم ایسا تاجود کول او دیر سبب اینوی دا سلو آیتون نبا غزیت ناوڑی دوبارا سلوی جو سلو دریم ایسا دشپی تاجود کئی او دی سریف سل آیتون وی ولی وی چی کان لا یمر بی آیت رحمه الا سأل اللہ لنفسه وللمؤمنين چه کلب در رحمت خبر را لا نوی در زان در پار بهم در رحمت وقت در مؤمنان در پار بهم وقت او چه کلب در عذاب خبر را لا نوی یا اللہ ما تم ساتی و مؤمنان تم ساتی نوی جو سلی که در صفتی دیو در صلح ایتون نووڑی نیشی اوڑی او منگ خواقا در شپی ختم کی زنگ پا ملک روجی کی گا ختم کنه پا یوش پا که در پورا ختم که ده پوش زر ده گرانتی سر ده خبر کم ده کمچی تراوی که ده بیم نپوی اکمی چی که ابیم نپوی خو آخرانی تکه سی وی پا منز که او بیتن پوی ما آقا یو آقا تراوی وریدی لیگیو او کرد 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 اینو کان آقا فارا تا تکی بنز پوش بیا چی شروع که اولنی تکه پوی بیا پا منز که بیا بنپوی بیا پا آخر که پوش خلو زمانگا اگا عوام دی مولیانو عدد کردی دیسی نیو پا که دیسی نیچی پاسی پاسی مولی سی تبا دی قرآن پوری خان دی که تسکی زمانگ دا خطون ندی پکار زمانگ دا پکار چی دی قرآن نفعی دو آخر زمانگ دا پکار چی ایمانم دیر چی زمانگ دا خطون ندی پکار دا کم چی تکی خواه آقا مولیانو عدد کردی چی سلامو گرزو یا مولی سی باتوی نن خنوی وی سپیر دی کم وی آقا عوام وطا وی لکه چی دینم تیش شا او دی بگی دو درکات ختم که بودا لارو کول تلی بیارا پاسی هم دغ بودا وطا وی لک تیش شا نور وی بیوی عرب ریا کار دی چی قرآن وی لکی یهوی جالی وی ها اگو پویی گی پا قرآن بانی اگو دا قرآن نخون اخلی والله لازی نزی چی ستا سو پمخ که آیتوی من بیت ترجمو کم دا خون کئی که نکی خون سلوی چی پمخ همی وریده خوچی سلوی پی پوش یالا خوچی آغا سپیڈ کی زلی گیا ما نبی تاسو پویگا و نبی زپویگا اللہ دی منگ پوگی با قرآن با اسو خبری شوی شپگ وما خبر دا قرآن تلاوت پا آرام کول دا دی سر انسان پا دا غبانی پویی پا قرآن بانی سوچ و فکر بکی لکه زیسی دی مثال یا اسی دید پاری تاسوی پوشی یو سر لگیا دید که قرآن تلاوت کئی الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين دوس بوي بدي ماني خون ولا ورك أبل الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سوي سخون وركي جانا نا خو صرف دغه زور دی چې کله به ختمیږي چې بیا پیسې راکړي او عوام کله به ختمیږي چې به تراو د قصه ختمه شي چې موږ کورو د غټه توره ووله اته منټه کې دوی شل رکاته تراوی وکړي را روان دي او د دې نه هم تنګ دي د اتو منټو نه هم تنګ دي که داسې چېرته څه مسله پکې راشي چې که دا پکې معاف کېږي معاف کوي خو زور یې دا لګولی چې نه شل رکاته وکړه او په اتو منټو کې دا شل رکاته اوږده کې یو هم نه راځي
زګه متو سواقې ذکر کړو شیخ زبیر علی زی رحمه الله غټ محدثو په پاکستان هغه وی چې یو زنانه جماعت جوړ کړي او غیله یو عالم راوستو چې هغه متبع د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته ډیره مسلې راغلې هغه شیخ وی چې نصیحت ته موږ چې زه ته گزاره کوه خلک رو رو پوګو روجه راغله پروژه کې په پاکستان کې غټه ځخه پاکستان او نصیحت ته ملک شلبی کا تبی شلبی کا تب دوه ټو خلک زور ور ناغه محله د بریلیانو وی مولای سي په هر سګي سره مون گزاره کړی ده په دې کې نه کی کړه شلو نه دی را بس یو رکعت کم کو کنه ځه هغه بیا مشورې کړې علما او مرګر وته چې بس شل کا وخه په دې خپل طریقې کوا خپارم څنګه موږ غتر کړو تاسو دغه کو خو شل او سید او ولنی وزو چې کړه ده او خو جا تومنت واخیسته ده کنه خبر وګدش وګدش مونږ چې تکا کوي دلته په باندې ګنټه یو نیو ګنټه تللې نو سوچو چې شهر کاته کې دې طریقه سو دوه ګنټو ته خبر ووړې وی چې کله سلام وګرځېدو یو غيو دا ګوټ نه وازو وی مولای سي هغه وی دا و بیا نو وی چې تر کاته شتي تا خبر صحیح ده شتي یوبلو شروع کړو یوبلو شروع کړو ټول دا شتي او ته دا خوشتي دا رسول او چې کړی دی رسول صلی الله علیه وسلم زمونږ په څه سره څه کار دی دغه ته کوا زمو غزال له پیغمبر ته بيداری په کار ده نه چې شل دی او ته خصه یې کړو کنه بیا دا شل هم نه کوي خو دا شل ولا بدی خو نور کېږي چې شل ډیر دی او پاتو نه لسمنټ کیږي یې ځل خوندې بیا نو قران پر ول نه هم مسله نه هم طریقه پر اتمه او اتمه خبر هغه ده چې د ځان سره په کور کې لازم ترجمه او تفسیر ساتي لازم ترجمه او تفسیر ساتي چې کوم ملګری شوقي انشاء الله زیدل تینم په دې ورځ دوه کې زماره طرف ته باغته هدیه چې وا ته ملګری هغه لو زغبل تر بل تفسیر ور کوم پښتو جبه کې چې سره لازم په کور کې او تفسیر پروتي اې ته ورته په جمعات کې چې دی به سمته کور ته منډګر تفسیر دی کولا وک خا نهما عربی جبه باندې پویده د عربی جبه ډیر وای او ډیر استعمالوي نو بیا په قرآن باندې پویده سي هغه واسادي په دې جبه رسانه جبه هغه د عربی ده تاسو خلک ته ټول دنیا وي خو بل دې چې جبه نشي چې ټول خلک یې زده کول شي آسانې سر زده به کې ډیر په مشکل سر لسم خبره هغه ده یو سوریو دا ذکر کوم دې من درس ختمو لسمه دا چې کوم ایت اوري دا ایت تطبیق کا په خپل معاشره باندې په خپل حالاتو باندې چې دا ایت کیسه په خپل معاشره باندې تطبیق کوم نو دې سنه تجربه دې سکول پکاري سنه دې کول پکار یو لسمه خبره غدا د خپل ځان نه تپوس کول په خپل چې ولي الله دلته دا خبره کوي او الته دا خبره وکړه دې سره د ذهن تیزی ولی الله دا صورت د دې ځنه شروع کو په دې ټکی باندې او ولی په دې ټکی باندې ختم کو ولی الله په دې صورت کې دا خبر وکړه هغه صورت موږ سره تیر شو ولتم دغه خبر او دا خبر الله تعالی نو وکړي دا د خپل ځان سره ته پوښتنه کوا دې سره ستاسو ذهن هغه تیزی به په قران باندې خپوي اسو خبرې شو یولس دولس خبر هغه ده چې کل قران ته کینی نو چودستی پوره طهارت سره او د ادب او د احترام سره او سوار لسمه خبر دیار لسمه خبره هغه دا چې په دې سي زکی او په دې سي وخت کې قران وایي چې الته شور نه الته ته شوک تنګی نه چې ستا سوچ ټول سته قران ته په لسمه خبره هغه دا چې د دې سره سره د رسول د حدیثو مطالعه کوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سویلی دی آیت مبارک سه خبره کړه غو دی مبارک صحابه کرام سویلی سه کړي سه نه دي کړي دې ته بګي سوچ کې شپاله سم خبره او دا به اخرنی ذکر زان پوره وته لري قران باندې چې زه په کوم خلکو کې یم زه ته یو ناشنا واقع ذکر کوم ډیر ناشنا غوته کېده احنف ابن قیس رحمه الله اغه ناس قرآنی وی زال سره زبانی وی
نو دغه آیت مخې ته راغی لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم الله ما تاسو د دې کتاب د لګلې چې تاسو به یاد شوی یې تاسو به یاد شوی ما ته به کی ویوره صاحب دریک پاسې د کمرې ته ورغه مرګرو ته شکې وی علی بالمصحف قران را لمه ذکری لالتمس ذکری حتى اعلم مع من انا ګورم لا ته وی چې ته به کی نو چې زه ګورم چې چا سره یم قران کولو چې قران کولو کوې دې روان وایې تونې وی په دې آیت ورغه كانوا قليلا من الليل ما يهجعون الله يا خلق دي شبير دي لك سمبلي وبالأسحار هم يستغفرون فيش مني برتنك غوي بخاني غوار وفي أموالهم حق السائل والمحروم أو دا غوي بمالونه كي حق دي كسوكتي سغواري وكسوكتي سغواري وخاغولا حق واركي بديت ماني تير شو غلو بیا مخی تران و دیت بانی تیر شو تتجافا جنوبهم عن المضاجع اللہ ویدیو یعنی خونه بطولانو ما انلائی یعنی طولش پتا جود که غلو بیا روانو مخی دیتی لاوت کو و یؤثرون على انفسیم ولو کان بهم خصاصا اللہ ویدیو زن بانی نور لترجیح ورکا اگر دوی وگی دایتون اوی بيوي اللهم لست أعرف نفسي ها هنا يا لدلت في ميزان ونموند أو ده غاجة زيدة غوري خو طريقة تخي غورة سن طريقة ويا الله بديك ميزان ونموند روانو تلاوتي كو دي هتماني تير شو إذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة د کافرانو تذکرہ د مشرکانو د جهنمیانو په ډیر شایتونو باندې تش شر غله او بیاوی اللهم انی ابرو الیک من هؤلاء یلا په دوی کې خو نیمه او نیمه د الله په دوی کې کوي اوس نه دوی کې ها او نه غوی کې نه دی کې نه غوی کې نو سوې وې د قران د پانی اړه ولي اړه ولي اړه ولي یو ایت مخره لاخ او غسه دې غوته کې دی وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم الله يباس خلق آغدي جي نخبره قنون ويقرار كده خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا أغنيك عمال وبد عمال قرور كده دي سد هذه وسد هذه دای بولو او الله وکیدیش زیو بخم وی اللهم انا من هؤلاء یلا زبدوی کی خپل ځان ته ملوش ځان کتو کتو ته ملوش ځان واخرون اعترفوا بذنوبه الله ګناونه خپل منلی چې ګناونه کو خلطوا عملا صالحا واخر سيئا بد اعمالهم کې او نیک اعمالهم ندا سی وچت مؤمن دی او نه داسې دی چې لکه کافران او مشرکان او د هغوی پسند خو الله څه وي عسى الله ان يتوب عليهم الله به دوی ته توبه قبوله کړي ان الله غفور رحیم نو دا یو څو طریقې د څه دپاره په قرآن کریم کې د سوچ او د فکر کولو دپاره الله سبحانه وتعالى دي منغا بوكي بقرآن وحديث باني والله سبحانه وتعالى يمغل توفيق راكي قرآن وحديث ماذا عمل كولو هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.